او بخون کې خدای تعالی په نامه درنوز د کوونکو سلام په خیر راغلی هیله مند ما چټول روغو جوړ وسېږي هغه ګرانز د کوونکو چې ما سره ټولګي کې دي تاسو خاص د کوونکو په خیر راغلی هو استاد په خیر راغلی نو درس به هم چمتواله لري نزوخ په لوست پیلو مخکې لدې چې نوې لوست پیل کو آیا تاسو په یاد دي موږ په تیر لوست کې د سپه حق له بحث وکړ منګ پتیر لوست کې چې پتیر فصل کې یعنی نه هم فصل کې شتون درلود د تابع په حکله مو بحث وکړ منګ په دې باندې پوهیدو چې تابع څه ته ویل کیږي او همدارنګه دغه تابع څه ډول اړیکه ده د دې تر څنګ منګ راغلو د هغې د قیمتونو ناحیه او همدارنګه د هغې د تعریف ناحیه مو هم ولوسته زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګنې تړۍ کې کاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ دا زموږ د تیر لوست موضوع و زده کوونکو تیر لوست مو زده کړی پوښتنه او ستونزه خو نه لرئ نه زده کړی پوښتنه او ستونزه نه لرئ نو لاړ به شو زده کوونکو نوي لوست په لور مخکې له دې چې نوی لوست پیل کړم زه باید یادونه وکړم چې د درس په پیل کې ما ستاسو کورنۍ دندې ولیدلې تاسو ټول خپلې کورنۍ دندې په سمه توګه سرته رسولئ آفرین زده کوونکو همداشان خپلې کورنۍ دندې ته پام وکوئ هغه په سمه توګه سرته ورسوئ تر څو چې کومه ستونزه ونه لرئ که چیرې بیا هم تاسو ته کومه پوښتنه پیدا شوه او یا هم کومه ستونزه مو درلودله کولی شئ چې بله ورځ ټولګي ته راغلئ لما څخه پوښتنه وکړئ نو زده کوونکو چې تیر لوست مو هم زده کړی زو د نوي لوست په لور زموږ نوی لوست لسم فصل یعنی احصایي برخه ده موږ راځو خپل د نن ورځې په لوست کې لسم فصل یا نوی فصل پیلو چې دا څه شی دی احصایي برخه پکې شتون لري یعنی د ریاضي په مضمون کې یوه بله برخه مو پیل کړه چې هغه څه شی دی احصایه ده موږ به یو فصل چې هغه لسم فصل دی په دې ټولګي کې د احصایي په هکله وغږیږو که چیرې ستاسو په یاد وي موږ په اووم ټولګي کې هم د احصایي په هکله یو څه ولوستله احصایي هغه لومړني اجزاوي یا لومړني توکي مو وپېژندله اوس راځو په اتم ټولګي کې هم احصایه لولو او دلته موږ یو څه پیشرفته تر یا پرمختللي توکي به وپېژنو د دې تر څنګ موږ برای شو مختلف جدولونه مختلف ګرافونه او مختلف موضوعګانې د احصایې به زده کړو نو زده کوونکو د دې لپاره چې راشو د احصایې په اړه نور معلومات هم ترلاسه کړو راځو خپل نوی لوست پیلو او همدارنګه لومړنی لوست چې هغه د منفصل ډیټا د کثرت جدول دی د دې په هکله بحث کوو دا درس ستاسو د کتاب د 221 نه تر 222 پاڼې ځای لري د منفصل ډیټا کثرت زده کوونکو تاسو منفصل ډیټا لوستئ دا زه پوهیږم ستاسو ټول عزت دی آفرین آفرین د ټولو عزت دی نو زه راځم زده کوونکو تاسو ته منفصله ډیټا په خپله تعریفوم او همدارنګه د هغې د ځانګړنو له مخې وایم چې د منفصله ډیټا د کثرت جدول څه ډول جدول دی زده کوونکو لکه څنګه چې زه ګورم تاسو ټول لاسونه پورته دي ستاسو ټولو منفصله ډیټا زده ده خو زه تاسو ته تعریفوم منفصله ډیټا څه ته ویل کیږي زده کوونکو منفصله ډیټا یا مواد یا اطلاعات هغه ډیټا ته ویل کیږي چې هغې اطلاعات په منظم ډول یا پرله پسې عددونو په شکل نه وي راغلي دې ته څه شی ویل کیږي منفصله ډیټا ویل کیږي یعنې دا څه شی دی قطه قطه ده یا دا په پرله پسې ډول عدد په شکل نه ده راغلی دغه ډول ډیټا ته موږ څه شی منفصله ډیټا وایو اوس که چیرې موږ یو احصایه ترسره کړي او دغه احصایه یو لویه برخه وي یعنې هغه اطلاعات چې موږ ترلاسه کړي هغه ډیر زیات وي نو موږ نشو کولای د دوی لپاره د فریکوینسي جدول تشکیل کړو ځکه چې فریکونسي جدول د دوی لپاره چې موږ کله منځته راوړو نو دا به یو ډیر لوی جدول وي ځکه ډیټا مو ډیره زیاته ده نو موږ غواړو داسې یو جدول رامنځته کړو تر څو چې موږ په اسانۍ سره وشو کولی د دغه ډیټا څخه ګټه واخلو یعنې داسې جدول منځته راوړو چې دغه ډیټا پکې راجمع یا راغونډه شي اوس چې منفصله ډیټا ده نو حتما د هغې هر ډیټا د ځان نه ځانګړنې لري یا ویلی شم هغې فریکونسي فرق کوي فریکونسي یا کثرت زده کوونکو دواړه یو شان دی نو دا چې سره فرق کوي موږ راځو د دې لپاره داسې یو جدول منځته راوړو چې هغې کثرت یا فریکونسي د ګروپ په شکل وي
نو دا چې دا ګروپ په شکل څنګه فریکوئنسی منځته راځي زه راځم زده کوونکو تاسو ته یو مثال در کوم د مثال ډیټاګانې تاسو ته لیکم او وروسته له هغې زه راځم تاسو ته هغه جدول ترتیبوم زده کوونکو مثال په دې ډول دی چې موږ ته د یو ټولګي هغه د ریاضي مضمون د زده کوونکو نمرې راکړل شوي دي او له موږ نه غوښتي دي چې تاسو راشي دغه ډیټا موږ ته منظمه کړئ زده کوونکو زه باید تاسو ته یادونه وکړم دغه ډیټا چې موږ ته راکړل شوې ده منفصله ده نو زه څنګه کولی شم د دې لپاره د کثرت جدول وټاکم نو راځئ چې زه تاسو ته مثال ولیکم او همدارنګه جدول ترتیب کړم ښه زده کوونکو ما تاسو ته وویلې موږ مثال کې د یو ټولګي د زده کوونکو د ریاضي مضمون نمرې لرو د دې ترڅنګ ما تاسو ته وویل چې موږ راځو هغې لپاره یو جدول د کثرت جدول منځته راوړو ما تاسو ته وویل داسې چې موږ ډېره ډیټاګانې ولرو د دوی لپاره داسې د کثرت جدول منځته راوړو چې هغه د ګروپ په شکل وي تاسو ګورئ چې دغه د کثرت جدول چې ما منځته راوړی په پورتنۍ برخه کې مور ته څه شی لیکلی ډیټا لیکلی او په ښکتنۍ برخه کې به زه راشم فریکوینسي ولیکم یا کثرت به ولیکم زده کوونکو تاسو چې ګورئ ما لیکله د صفر نه تر نهه پورې یعنی صفر نه تر نهه پورې په دې معنی هغه ډیټاګانې چې د صفر او نهه تر منځ دي د صفر نه شروع تر نهه پورې لاسونه تر نوناسه پورې یعنی هغه ډیټاګانې چې د لاسونه نه پیل تر نوناسه پورې په دغه وسط کې اوسیږي شلو نه تر نهه ویشت پورې دا هم هغه ډیټاګانې چې د شلو څخه پیل شي او تر نهه ویشت پورې شتون لري همدارنګه موږ داسې لرو چې وروستۍ خانه مو د نوي نه تر سله پورې یعنی تاسو ګورئ دغه هره برخه یا هره خانه تاسو ته د دې نمایندګي کوي چې دلته د یو څخه زیات ډیټاګانې شامل دي یعنی ځکه موږ راغلي یو د ګروپ په شکل یو جدول مو منځته راوړی دا ځکه چې زموږ ډیټا منفصله ده او تعداد یې ډېر زیات دی که چېرې موږ راشو د دې لپاره یو جدول ترتیب کړو په دې ډول چې د هر یو ډیټا لپاره زه یو برخه ځانګړې کړم تاسو به وګورئ چې د همدغه جدول څخه به هغه جدول چې موږ منځته راوړو ډېر زیات لوی وي نو د دې لپاره چې موږ خپل کار اسانه کړو د دې لپاره چې موږ وشو کولی د ډیټا څخه بیا وروسته په اسانۍ ګټه واخلو نو راځو د دې جدول څخه چې د ګروپ په شکل کثرتونه سره شتون لري دا منځته راوړو زده کوونکو د دغه ډول جدول یعنی د دې ډول د کثرت جدول یو یو خبره یا یو نقطه چې لري هغه دا ده چې په دغه جدول کې موږ کومه ډیټا لاندې چې کوم کثرت یا فریکوینسی لیکو موږ ته نه ښکاري چې دغه ډیټا کوم دی یعنی هغه ډیټا موږ ته مشخص کیږي نه که چیرې زه صفر نه تر نهه پورې په نظر کې ونیسم دلته زه مثلا ولرم چې کثرت سلوری زده کوونکو آیا تاسو ته معلومیږي چې د کوم عدد به کثرت سلوری تاسو ته نه معلومیږي ځکه تاسو د یو ګروپ په شکل په نظر کې نیولی صفر نه تر نهه پورې دلته څومره عددونه شتون لري او تاسو ته دا نه معلومیږي چې دا څومره دي سو کوم عدد یې څلور واره تکرار شوی دی یا د دې کوم عدد یو ځل کومې دوه ځل او کوم یو ځل راغلی دی د دې شکل سره موږ ته د دغې کثرت یوه نقطه دا ده چې دلته موږ ته د ډیټا هغه مشخصه ډیټا نه معلومیږي فقط ډیټاګانې د ګروپ په شکل سره موږ کولی شو هغې کې کثرت بندي ښه زده کوونکو اوس نو راځو خپل دا مثال حلو تاسو ګورئ ما تاسو ته جدول هم منځته راوړی دی تر څو چې ستاسو ډېر وخت ضایع نه شي د ګروپ په شکل مې راغلی ما دا مې ډله بندي کړي دي او زه همدارنګه د ریاضي مضمون نمرې هم لرم اوس دې ته اړ یمه چې راشم دغه جدول ډک کړم یعنې د دې دا د کثرتونو تعداد ولیکم زده کوونکو لومړنۍ برخه مو د صفر نه تر نهه پورې ده یعنی موږ هغه ډیټاګانې لومړی راځو شمیرو چې د صفر نه تر نهه پورې اوسیږي تاسو کچیر راشي دا ټول ډیټا وګورئ زده کوونکو نو داسې هیڅ یو عدد به پیدا نه کوي چې هغه د صفر او نهه تر منځ نو موږ کچیر راشو دې خانې لپاره کثرت ولیکو نو کثرت به څه شي کثرت بدلته صفری ځکه چې هیڅ داسې ډیټا موږ نه لرو چې هغه د هغې ډیټا د صفر او نهه تر منځ نو ځکه هیڅ کومه ډیټا نشته کثرت څه شی دی صفر دی دویمه خانه یا دویمه برخه مو چې د هغه زده کوونکو د لاسونه تر نونه سپوره ده که چیرې تاسو راشئ دغه ټول ډیټا وګورئ زده کوونکو تاسو به یو عدد یا یو ډیټا داسې پیدا کوي چې د لاسونه تر نونه سپوره چې هغه څه شده دولس دی نو د دې کثرت څه شده د دې کثرت یو دی
ځکه یو ډیټا مونږ داسې لرو چې د همدغه لاسونه تر نونس پورې دغه ګروپ کې شامل ده. دویمه برخه چې د زده کوونکو یا دریمه برخه چې زه تاسو ته وایم هغه شلو نه تر نه ویشت ده، یعنی داسې ډیټاګانې چې شلو نه تر نه ویشت پورې دغه انټروال کې اوسیږي. که چیرې تاسو وګورئ زده کوونکو یو ډیټا په دویم قطار کې داسې کومه ډیټا نشته او همدارنګه په دریم قطار کې هم داسې کومه ډیټا نشته. په څلورم قطار کې زده کوونکو موږ دا ډیټا لرو چې کیږي دوه، دا هم لرو درې، او د دې تر څنګ بل کومه ډیټا شته؟ نشته. نو موږ په دغه ډیټا کې درې دانې داسې ډیټاګانې لرو چې هغه د شلو او نه ویشت تر منځ دي. د دېرش او نه دېرش برخه په نظر کې نیسم. زه راځم دلته داسې ډیټا ګورم چې د دېرش او نه دېرش تر منځ دي. که چیرې تاسو وګورئ یو ډیټا دوه ډیټا، په لومړي قطار کې بل نشته. که چیرې راشم دویم قطار وګورم هم داسې کوم عدد نه لرم، او که چیرې دریم قطار وګورم نو بیا هم داسې کوم عدد نه لرم. که چیرې زه راشم څلورم قطار وګورم بیا هم داسې کوم عدد نه لرم، یوازې زه دوه عددونه یا دوه ډیټاګانې لرم چې دېرش او پنځه دېرش دي. دغه دېرش او پنځه دېرش یعنې په ټوله کې د دېرش او نه دېرش تر منځ دي. نو موږ داسې دوه ډیټاګانې لرو، څلوېښت او نه څلوېښت. زده کوونکو یو ډیټا دوه ډیټا درې سالور همدارنګه پنځه او شپږ، د دې تر څنګ بلشته نشته. نو څو دانې ډیټاګانې دي؟ شپږ دانې ډیټاګانې دي. پنځوس او نه پنځوس تر منځ چې کوم عددونه دي، که چیرې تاسو وګورئ نه پنځوس یو ډیټا، همدارنګه کچیر راشي شپږ پنځوس دویمه ډیټا، او همدارنګه دریم قطار کې کچیر تاسو ګورئ دا دریمه ډیټا څلورمه ډیټا پنځمه ډیټا او همدارنګه شپږمه ډیټا اوومه ډیټا، یعنی په دغه برخه کې څو دي؟ ودانې دي چې یاد دې کثرت وده. شپېته او نه شپېته، زده کوونکو تاسو شپېته برخه په نظر کې ونیسئ. یو ډیټا همدارنګه کچیر را شما دویمه کرخه وګورم نشته پکې، او دریمه کرخه کې دویمه ډیټا، او همدارنګه څلورمه کرخه مو دریمه ډیټا. نو په ټوله کې څو ډیټاګانې دي؟ درې ډیټاګانې دي. اویا او نه اویا، کچیر زه په نظر کې نیسم زده کوونکو، نو په یوه ډیټا دوه ډیټا درې او سالور، همدارنګه په دریمه کرخه کې نشته، او که چیرې زه راشم څلورمه کرخه وګورم څلورمه کرخه کې هم نشته. یعنی په ټوله کې څو ډیټاګانې دي؟ سالور ډیټاګانې دي، یا کثرت سالور دی. اتیا نه تر نه اتیا پورې، نو داسې عددونه په نظر کې نیسم چې اتیا نه تر نه اتیا په دغه برخه کې اوسیږي. نو یو ډیټا زده کوونکو په دویمه کرخه کې دوه، او د دې تر څنګ که چیرې زه راشم دریمه کرخه وګورم درې، نو دلته هم څو دي؟ درې ډیټاګانې دي. وروستۍ برخه چې هغه نوینه تر سلو پورې ده، یعنی هغه عددونه چې د نوینه تر سلو پورې اوسیږي، که چیرې زه دا په نظر کې ونیسم په لومړۍ کرخه کې هیڅ داسې کوم عدد نه لرم، په دویمه کرخه کې که چیرې زه وګورم بیا هم داسې کوم عدد نه لرم، او که چیرې په دریمه کرخه کې وګورم نو یوه ډیټا او همدارنګه دا دویمه ډیټا، د دې تر څنګ که څلورمه کرخه زه وګورم سل هم پکې شاملېږي. هاو زده کوونکو، نو دا دریمه ډیټا په ټوله کې زه څو ډیټا لرم؟ درې ډیټا لرم. یا ویلی شم چې د دې برخې کثرت څو دی زده کوونکو؟ درې دی. یعنې موږ راغلو د دغې ډیټا په استفادې د دغه کثرت جدول مو منځته راوړه. تاسو ګورئ چې ما ګروپ په شکل دغه ډیټاګانې څه شی کړي؟ مرتب کړلې. اوس که چیرې تاسو پام وکړئ زده کوونکو، ګروپ په شکل مې دا مرتب کړي. نو که چیرې تاسو دغه ډیټا په نظر کې ونیسئ او دغه کثرت جدول په نظر کې ونیسئ، نو لسونه تر نونسو پورې تاسو ګورئ کثرت یو دی. اوس نو تاسو ته معلومیږي چې آیا دغه ډیټا څومره وه یا مقدار یې څومره و؟ نه معلومیږي، فقط تاسو ته همدغه معلومیږي چې د لسونه تر نونسو پورې چې دغه انټروال دی فقط یوه ډیټا د دې څخه په دغه برخه کې و. یعنی ما تاسو ته د درس په پیل کې هم وویلی چې د دغې جدول یوه نقطه چې ده هغه دا ده چې موږ ته هغه خپله ډیټا نه معلومیږي چې کومه ډیټا ده، خو یوازې هغه کثرت موږ ته معلومیږي چې په دغه ګروپ کې څومره کثرت شتون لري. ښه، نو
زده کوونکو زه هم د مثال برخه چې زراغلم تاسو ته ډیټا ولي کلا او همدارنګه د هغې لپاره مې د کثرت جدول مېستر اوره نو د نن ورځې لوست مو زده کړ پوښتنه او ستونزه خو نشته ډیر ښه چې لوست مو زده کړی زده کوونکو زه راځم تاسو ته درس راټولو موږ راغلو خپل د نن ورځې په لوست کې مو د منفصلې ډیټا د کثرت جدول ولوسته موږ زده کړ چې دا ډول ډیټا لپاره موږ راځو داسې د کثرت جدول منځته راوړو چې هغه د ګروپ په شکل سره ډیټاګانې پکې منظم شوي او همدارنګه ما تاسو ته وویلې چې د دې جدول یوه نقطه چې د هغه دا ده چې موږ ته نه معلومیږي چې ډیټا کوم یوه وه فقط موږ ته هغه ګروپ معلومیږي چې موږ پوهیږو په کوم اندازه ډیټا په دغه ګروپ کې شتون درلود چې زه راغلم تاسو ته مې هغه جدول ترسیم کړ نو زده کوونکو که چیرې موږ ډیټا ډیره زیاته وي او همدارنګه ډیټا مو ډیره کوچنۍ وي نو موږ د دې لپاره څه شی داسې یو جدول منځته راوړو چې هغه کثرت یې یا ویلی شم ډیټاګانې د ګروپ په شکل وي درس مو زده کړ آفرین پختنه خو نشته نه استادی آفرین چې پختنه هم نشته نو لار بشو کورانی دنده پلور از دکون کوی ساسو کورانی دنده دادا چې دو ویشتمې پاڼې کې چې کومې پختنه تاسو سراغلی هغه ته جواب وای تاسو ته په دو ویشتمې پاڼې کې ډیټا درکړ شوی او تاسو نه غوښتي چې دغه ډیټا لپاره چې منفصله ډیټا ده تاسو ورته د کثرت جدول ماینستر اوري تاسو کولای شئ د کثرت جدول فریکوئنسی جدول دا ورته ماینستر اوري د دې ترڅنګ تاسو کولای شئ خپل ووم ټولګي درسونو ته بیا هم مراجعه وکړئ او هغه فریکوئنسي جدول چې څه شی وو څنګه منځته راوړو په دې باندې هم بیا بیرته له سر نه یو تکرار وکړئ تر څو چې دغه درس تاسو ته ښه ذهن نشین شي نو دا اوس زده کوونکو زموږ د نن ورځ د احصایې لوست چې لومړنی لوست مو ورته ولوسته تر څو چې زه بیا راځم او تاسو ته یې بل لوست وړاندې کوم ټول په لوی څښتن ته لاس سپارم د بل درس د پیل وړاندې لنډه دا مخلو